د اسلامي امارت د ځواکونو لخوا د ملکی وګړو د شکنجه کولو له راپورونو وروسته د ملي دفاع وزارت سرپرست مشر ملا محمد یعقوب مجاهد د اسلامي امارت ځواکونو ته په خپل لومړي غږیز پیغام کې وویل چې هر ډول ګواښ یا د خلکو وژل د اسلامي امارت د اهدافو خلاف دي، او که کوم شخص له چا سره شخصي منازعه ولري د دوی لانجه باید د محاکمې له لارې حل شي. هغه خبرداری ورکړی چې هیڅوک حق نه لري د دې مکلفیت څخه سرغړونه وکړي او د دې حکم پر وړاندې شخصي غچ واخلي. ټول مجاهدین که مشران دي که کشران دي باید د اسلامي امارت عفو هغه تعهد ته ژمن پاتې شي او په هیڅ صورت خپل سره عمل ونه کړي، که د ورور قاتل دي، که د زوی قاتل دي، که د پلار قاتل دي، چې د هغه فاسدي ادارې په دوره کې د سړي کوم جنایتونه کړي دي د خپل اقتدار په دوران کې ولاړ دي سي علماو ته دې کښېني شرعي مسله دي معلومه کړي ځان ته، او که خپل پر سر باندې بس دغسې خپل سري عمل کوي دغه خلک بیا موږ ته په ګوتو راله بیا یې نه پرېږدو بیا به سزا ویني. کابل ته د اسلامي امارت له رارسېدو وروسته دوی عمومي بښنه اعلان کړه او په ټولو دولتي کارمندانو یې غږ وکړ چې خپلو دندو ته ستانه شي، مګر د شپږ اونیو څخه د زیات وخت په تیریدو د بشري حقونو نړیوالو سازمانونو د اسلامي اماراتو ځواکونو د بشري حقونو څخه په سرغړونو، د مخالفینو په وژلو، د خبریالانو په شکنجه کولو او وهلو تورن کړي دي. هغه مسله چې د دفاع وزارت سرپرست د اسلامي امارت د بدنامولو لپاره د فاسدو خلکو د کار په توګه بیانوي. بعضې دلګي مشران یا ګروپ مشران کوشش کوي چې د خپلو ډلو او د خپلو دلګیو د غټولو په خاطر باندې بعضي فاسد خلک، بد خلک، نااهله خلک، حتی ځینې اربکیان پخواني هغه جنایتکاران د ځانو سره ملګري کړي دي او د ځان انډیوالان یې ګرځولي دي. دا خو ډېر غلط کار دی، دا خو ډېر بد کار دی، دا هم د دین سره خیانت دی، هم د جهاد سره خیانت دی، او هم د دې پاک سب سره خیانت دی. نو دغسې کسان چې داسې بد خلک یې د ځانو سره یو ځای کړي دي دا باید خاص متوجه شي چې په هیڅ صورت موږ و دغسې بدکاره خلکو ته نه ضرورت لرو او نه یې پرېږدو په دې سب کې چې راشي. اسلامي امارت د دفاع، کورنیو چارو او استخباراتو ریاست یوه ګډه کمیټه جوړه کړي تر څو د طالبانو صفوف تصفیه کړي. ملا یعقوب د هغه تر قماندې لاندې ځواکونو باندې هم غږ وکړ چې د عکسونو اخیستنو څخه ډډه وکړي، په ولایتي ښارونو کې غیر ضروري سفرونه او حتی دفترونو ته له تګ راتګ څخه ډډه وکړي، او وی ویل چې هر ډول غیر منظم حرکت به بند شي. ګوري موږ تاسې اوس په ډېر غټ امتحان کې راغلي یو، مخکې خو دا امتحان و چې بس دغه کفار راغلي و وطن ته مو دامو د دې وطن څخه شړل او د اسلامي نظام دعوا مو کول چې اسلامي نظام به موږ راولو. اوس خدا دې الحمدلله هم اشغال ختم شو او هم اسلامي نظام قائم شو. اوس نو باید موږ تاسې د الله تعالی شکر ادا کړو، داسې اعمال ونه کړو چې خدای نه کرده هغه د خلکو د اذیت او د خوابتۍ سبب وګرځېږي. دا هېواد ډېری اوسېدونکي د ښار نظامي کول او د اسلامي امارات ځواکونو ترمنځ منظم یونیفورم په نشتوالي انتقاد درلود. اوس د ملي دفاع وزارت د مشر نوي پیغام سره هیلې شتون لري چې د ښار نظامي مخونه به